دغه عبید ظالم ته ویم چې ظالم تباه بچی باندې چاړه کې خو دا ټیم کې چغې خپې والې زه ویم چې دا ټیم کې دا ځمکه ولې ونشلې ده چې کله هغې اسمان ته کتلو سلګې والې زه دا سوچ کوم چې دا اسمان ولې راپرې نه وتو اوخ کې مسترګو کې دړې دا ماشوم اج دغه دا د خور نه بغیر وبونه چې تیرونی دا ولا قطره نو دې را تر واپس کړو هغه بوتل منم زامن بخوم بلخا خواګوي خولونه د هر چا په قسمت کې نه وي تاسو به وایئ چې نن په دې الک باندې آیا شجر باندې څه چل شوی دی خو چې کله په کور کې یو بچی لري او یو خور لري خو د هغې درد هسې نو بیا سخافت نه وي هلته زه دلته یو ورور راغلی دی خور له زما مریم زما بچی څلور کلنه پرون خبر شوم دا زړه مې بېګا داسې خوږېدو وختي داسې ډکوم حمزه زما ورور شاته ولاړ دی هغه ما ته کنټرول وکړه میں کنٹرول سنگھ ہوں چپا کور کے زما بچے سلور کل مال گلاس روڑی گلاس نش روڑی زدا کو بیت ظالم تو ہم چیز ظالم تبا بچے بند چھڑ کے ہو دا ٹیم کے چغیخ پی والے زویم چ دا ٹیم کے نظم کھولو نش لینا چکھلا گیا اسمان تک قتل سلگے والے زدا سوچ کم چ دا اسمان ولی را پر نہ ہو تو کله چې د هغې نه مړې نه وینې راوتې زه دا سوچ کوم چې د اسمان نه کاڼي ولې رونه وتل زه خو دا وایم چې الله پاک غبور او رحیم دی خو زه دا سوچ کوم چې الله پاک جبار او قهار خوم دی زه وایم چې په دغه ناولې باندې په دغه دم خور باندې د اسمان نه د کاڼو باران ولې ونه شو زه به دې خور ته څه وایم زما خور پنځه کاله په جهنم کې تیر کړو خو د دې حوصلې ته سلام دی چې دغه زناور سره د دې دا پنځه کاله څنګه تیر کړل دی خو به زما دې مور ته دا لور چې وي دا د دې مور ملګری وي خپل ورور ته ال نه وي خپل پلار ته ال نه وي خو ته هلته چې ورسره خاوند څوک یې نو هغه راشي دې مور ته ووي هلته خو راسره خواښې دا چل وکړو خاوند راسره دا چل وکړو خو دا مور ورته وي خیر دی بچې سخته تیره که دا د پښتنو معاشره ده په ایرونو پسې به دې خلک خاندي نو ویم زه زما دې خور به د دغې شملی د جګولو د پاره د شملی عزت ساتلو د پاره د پنځه کاله په جهنم کې تیر کړی یو دوه خبره دی خور سره کوم درد زما خو ډیر دی ولې درد دی چې په کور کې خو یو بچی دی یو الینا ده یو مناخل ده مریم چې ستا نه وته تا ورته کپړې بدلې کړي نو د تورمخ یې د زناور د اجدخا ته ته سوچ چېرته بوزم بسم الله الرحمن الرحیم لا اله الا الله محمد رسول الله ما دې ته د ماښام زه دلته کې مور کره راغلی وم ده سم غوبل راغشتو زه به د اختر په دویمه ورځ باندې راتلم او زما د خاوند په ړومبیر به سم ال راغشتو چې نه راځه زو او زو نو بیا دوه بجې به چې زه د کور ته بوتلم ما نه خو خبرې نه کېږي زما په زړه کې غار دی زما زړه نه جړا ته دی ټول پښتانه زموږ په کور کې هم ویر دی جی نو زما دا ماشوم ما نه بوتله ما هم بانکونه وي ما ورته ویم دی له نکریزې واله ویم دا کور ته بیا راوله نو ده وی ښه نو ما ده ته ویم بس پیسې وله ورکړم په خپله به لاړه شي زما دې خبر مې وي نه وي به زه په خپله بوزم که نه نو دا ماشوم چې د هغې دا د خور نه بغیر وبخونه چې تیرونی دا وړه قطره نو دې را ته راواپس کړو هغې بوتله هغه بوتله چې هغې بوتله نو بیا ما زما لور کو دغه ما سلطان خو تا چې ما وجلې ده نو هغه ټیم پتا خو به قیامت تیر شوی چې سوکونو نه مور وه نه روشن وو نه ستا نور نه وو نه چې څوک هم نه وو د دې وجه خو زه خپل ورور سره را روانه شوم چې په ما وانل د زه چل کېدو زه را پرېوتمه ولې چې د لور غم ډېر سخت دی زه ستا ورور یم داسې ډېر وروڼه په دې محله کې تا ته ولاړ دی ټوله خیبر پښتونخوا ټول نه تا سره ولاړ دی خو راکیا نور خبرې در سره نه کوم غم دې زیاتېږي لږ شانتې
مور دا دا بچی چوی د خود د مور مرګری وی د مور نه ته زما مور نه زما د خورکه به تاته په 50 کالو کې نی ویل چې د خو زناور دی غږ نه دی کړی ډیر سختی پتیری شي وی دی لوري ولا په مری باندې خیر زما دی لور غږ نه دی کړی وی اسنه چې زما رون تلانجی جوړی شي درې سلور دز په دی باندې شي وی دی دا الله پاک بچ کړی دا د خوم نیاز بینه دی یو یو دا نه د 50 رون اک یو خور دا هغه بیا چې دی چې دا راغی لس نیمې بجې وي دی راغی او بم بلا ورکړلې اوبه راکې چې هغه بم بلا ورکړلې هغې رولټې کړې وي زما باندې ناویګې څه چل کېږي وي زما مریم څه شوه وی مریم بلې تا سره او دغه نور خې څوک نه اخلي او نه چاله ورځي ام تا سره بلا دادا دلته د ماماګانو له نه ورځي ترونو له نه ورځي نیا نیکه له نه ورځي او ستا پسې به د قال کې وکړو دلته به م راله غرمې ته به دوکان ته به بوت له سیزونه میزونه به ډېره سخته ګیله ستا نه لرم چې دا الک داسې ټیک نو دا 15 کاله تیر شو وایي سیمه سی کول نه زما د خورکۍ به دلته کینول دا بچی به تیر اوس د روشن کې بدونه غیرت چې دیله به ونونه ورکول به ول نه ورکول دا سرونه چې سر په ورکوي دی وی بس د قطش نسواره چې او خپل خواري مزد دوری کوي خصم دم دی پردی خلک دینم پرک دینم په اولی دینم پی جاندل اسم نو وی بس د قدی لو کار لزی وی د قلو دغه کوي او بس وی خپل کور ته لز بجی راځي بانګون وخت پلا روزی زی پسې کلو او بیا واپس راځي هم ډیر خیال ساتو چې زما یو زوم دی او دا زوم دی خوخه ته ډیر ګران نو چیرې دم زما بچی نو چیرې بغي زما غریبی دا اتیمانان دی زما دا بچی نو بغیر د چرګ نه به بل سن خوړو یو ورځ مې لقی مرول پخپل می صادر په سر کې په ګډه ګډه خپل اړه ما او هغه مې ولاو چسره کړل وی ګلمینې وی بغیر د قیمې نه بل سنی وېم بچی کو دا خوري خورا کو نو خوري ما کار چر چر ګوري نشته رې زه غریب یم زما اتیمانان بچی زما سر کوټه نشته رې ما سره بچی خاوند سپوري داسې با چې څنګه بار بارانو داسې بدن نه بارانو او د زما دی بچو ډیر خیال ساتل دي چرا بغي ما سوتن برغ زما پریزو دا زما نه ولی پټیږي ولی د خو ما سره دی ما سره لور ناشته ده ته زما نه پرګی نه په اولی پردې سړی تا سره د څنګه کینم زما انګین دي دي خو یې خیال ساتل دي د چایو ټیمی د روټه ټیمی د شربت ټیمی او چې څنګه براغ کټ تبو خاتې دو په یوي بهم چې جوړې کړې ډیر ظلم یې کړې اوس غواړې د خو دغه ځای کې جان ویني د قاضیان تاسو ویني دا منګه دا وایو چې دی بس څنګه زمان نو سه الاله شوی دا چې د قشان کار دي سره موشي پری خودلی نشته دی که دوی ډیر سوی ډیر سوی کنه خدا قاتل دی زما د نوسه دی قاتل دی نو سوک نه دی اوم دی قاتل دی ظلم یې ډیر زیات کړی دی ظلم زویم خدای وطن نشم ویلی موري ظلم وطن نشم ویلی دی روشن سرم یو سو خبرې کوم زمو په دې کورونو کې اکثر زمو د دېرو دغه مسلې بچي وو نو مونږ چې په یو بچی باندې په کور کې دیوال وو ظالم استا په دې سینې کې په دې وجود کې د زړونو کو سو تا ته زه انسان نه وي تا ته پته نشي زناورانو غ زناور به تاته زناور هم دا چرګ چې د ماشوم د بچی روړي نو دا تا باندې ټکونه لګي یو سپې چې بچی روړي په غلاته نشتلې هغه زناور دی خودونه سنس شته چې دا زما بچی دی یا زناورا یا تورمخیا یا جدخه چې ستا په زله کې څه خبره غو دی روشن نه براغلې وي زما د مور له براغلې وي زما د خور به دی وجلې وا چستا په زړه کې دای څه خبره و خو زما بچي و نه وځل روشن بل ګراپاس یو دوه خبره وکم چې ته مخ کې ته څه ذکر مې کړ کړې او چستا خور ما سره جګړې کې یا زمون د خورکې جګړې کې دای څه شکایت ته تکړو دی لکو بسم الله الرحمن الرحیم سر زه به تاسو ته دوم کنه چې دې بې غیرت او دې درنده انسان اخی خو بالکل دا اخی خو بالکل نوم ختم دی انسان نه دی درنده ورته سر ما وی دا درنده ری سر د ما ته په دې دونه وخت کې نه دی ویلې ما دې له زما خورکه ستا خیال ساتي ما ته روشنه وی دومره مې خیال ساتي وی دا لیوانه دا وی دا زما خی عزت کوي زما خ خیال ساتي سر لیوانه خو زکه و چې 15 کال په دغه جهنم کې بالکل سر دې ته ما ته غره دی ول دومره عزت کړي سر د دین د غوګو کالې تلې دي د دې د کمرې نه پنې چر تلې دي د دې د کمرې نه چې ګم دی فرش تلې دي سر قسم دې ز چې بلالم لا اله الا الله محمد رسول الله دار مخامخ ناس در اوراواله د الله د غفاق قران پاک او دې ته لاس بکې روزم په لاس کې ما بدی توي بچي
ولی ستا په کمره کې پرچ څه شو قسم دې سر که زما په سترو کې نورې اوښکې ظلم ستړی شو اوچ شو والله کوي سر لیونیان رانه جوړ شو سر نو ما به دې ته ستا د کمرې نه پرچ څه شو دی ما ته وي په جواب کې دې خاوند به ته داسې روان وانو کتل قسم په خدای سر که زه په دغه شپې م ورته ویل چې الو نه وی په دغه شپه دا څنګه خور ده دې باندې مسه تیر شوي څومره سخت او په دې تیر سر بس ډېره سختیا تېره کړه قسم دې سر اولا تېره یې موږ به دې وړو سره څه کو یار چې داسې مثال خبره اوس الحمدلله د دې د ذکر نه د پلار نوم وتېره دې مقامک موږ د بابا نوم نالو دې له زندګي اعتبار دې ته ووایه ورته وی ستا دا ته پلار یې د دې د دې دا ستا رونه دا حاجي صاحب د دې نیکه یې دا نیا دې ته د هغې نوم هم ورته ونهخېر هغه خو انسان قسم دې سر موږ یې زه بار په زړه سوري سوري یم چې راشم ته زما د خور له قرآن ورکړه دا روټۍ نه خوري دا چې کینې زه وله په زور زور زه دې لاس زه روانیم زه په خپل سر باندې کېدم اوس ورته وی روټۍ خوره زناور د تورو تمبو شاته شو اوس په کلکه وینا کو روټه ولی نوکری دا وی ماته انصاف الحمدلله ملو د پولیس په شکل زه د 400 ډی پی یو نه اس اس پی نه اس اچ یو نه د تپ د پلانګو د تاړې نه اس اچ یو نه الحمدلله الحمدلله زما زړه کې ته دوا کې چې مال عزت را کو مسلم گیر شو مسلم گرفتار شو سر اوس چې کم دې د مخ کې نه پیسې دي اوس هغه جج ته مننت کوم هغه قاضي ته مننت کوم سر چې داسې مجرم او داسې درنده ده خو له نور په دې دنیا کې وخت ډېر نه کې سر نور بچي به ته هم محفوظ نه وي دې نه به نورې مریمې دغه شیان ته چې کوم دی هغه یېرېږي ابه ملالېږي سبا سر ځکه چې دا مجرم نن بچ شو دا مجرم نن چې کوم دی بری شو سبا به دې پرانیستې تڼۍ ګرځي چې روشنه خورزه مې دلته د خورو لاندې کړه ورپسې بچي ستا لمبر دی داسې ستا ډېر وونه شته ته دلته ټول راله چې دا دلته مردان نه راغلي دلته اوښکې به یم دلته به درد کړي الله مې عزت وکړه څنګه چې روشن وو زه د 400 ډی پی او ډی ای جی صاحب ایس ایچ او واجد خان هغه سره به هم خبرې کوم مرکې په اخره کې او د خپل قاضي نه بام ته رسېدلی د دغه قاضي نه زه هغه ته جولۍ به نن غواړم ما وو جنازې لیدلې دي ولاړم ورته خو نه مې په سترګه کې اوښکه راغلې ده نن تاریخه پورې اته د جنازې مې لیدلې دي ډېر درد مې لیدلې دی په کور کې غمونه تیر شوي دي خو جړلې مې نه دي دا یاس په سترګو کې به اوښکې نه راتلې خو نن چې اوښکې نه ودرېږي درنه مې زړه جالې ځکه چې دا رشته داسې ده چې دا بل شانت رشته ده که نه د لورو د پلار یو بله رشته ده که نه دغه رشتې نه د انسانیت نه به د خلکو اعتبار پاسي قاضي صاحب د انسانیت نه به د خلکو اعتبار پاسي سریان پانسي غواړم د ټولو 400 د ټولو خیبر پښتونخوا دغه نوجوانان دغه زنانا زما داسې موریانې به راځي د 400 د چوک ته سریان پانسي غواړم سریان پانسي غواړم قدرمندو څنګه چې ما تاسو ته په آغاز کې وویل چې د دې پروګرام په خورونې په اینډ کې به انشاءالله چا چې هلې ځلې شامل دي او دا کیس چا احتتام ته ورسو واجد خانوي سره به خصوصي انټرویو کو دا وی هغه سټرګل دا وی هغه محنت او دا وی دغه کم پروسس چې کړی دی دا وی چې کم محنت وو چې هغه هم تاسو ته پر سکرین باندې راولو او د پولیس دغه کارنامه هم تاسو ته خوښ شي دونه غټه المیا یو غټ غم یو غټ کیس چې ډېر چیلنجنګ کیس وو او هغه دوی په ویدن 2-3 ډیز کې چې خلکو او عوامو ته چې مجرم او ملزم مخامخ کو دا مخاله سره ډیر محترم شخصیت ایس ایچ او واجد خان موجود دی د شابل تانه ده او یې سره خبرې اترې کو د دوی انډر د لاندې چې دا کې شي واجد خان یو جهان مننه خوشاله شي چې ټایم هم رااله راکو کله دا واقعه وشوه او په دې کې چې ستاسو کم ټیمو دای حوالی سره راته وایي د چا په سرپرستۍ کې دا جوړ شو او تاسو کم ایپټس وکړو په ویدن 3 ډیز کې تاسو دا مسله څنګه حل کړ دغه په دې راته لږ نظر واچوي دا 11 تاریخ او تقریبا پونه 11 ساڑھے 10 بجے مونږ ته د ګمشتګې د مشتری یو رپورټ شو چې زموږ یو ماشوم را بے درکه شوی دا فوري تور مونږه داغي کمپلینټ ځان سره درج کو کمپلینټ چا کړو څوک راغلی دا پلار نیکو اوبید او د اوبید پلار او د کلیو سر دوه درې کسانو مونږ دلته مې اعلاناتو کړو ایته مې چې وایي اعلاناتو کې د کلی کور کې چم گاوند کې بچتۍ پیدا بشي مونږه سوشل میډیا باندې دغه شیر کوو ماشومې پکچر
بیا زه خپل وتم موبایل افسر چې کوم هغه مې مباسو چې بای ورشه وګوره خپل مو کې سپارټ ته لړ مال ته کلی کې کمیټې شابړې مشران سره مې لو شو ما هغه مم په منډه کړو خپل مم په منډه شو دو بجې مونږ ته اطلاع رااله چې بای د یو ماشوم هغه ماشوم چې دا هغه د دریا د یو جندیرې دای په غاړه پرته ده په بل ورځ د ساري دوه بجې نه جی نه دا په 12 تاریخ هم دا هغه شپه باندې د شپې دوه بجې مونږ ته اطلاع رااله چې هغه ماشوم مریم چې دا هغه زبا شو ده پرته ده فوري ته ور خپل افسران نوټس کې مراوسته زمونږ سرکل ډي اس پی ډېر محنتي سړی دی جناب احسان شاه صاحب هغه په سیکنډونو په حساب پلانګ تاڼې ته راغی دې ځای نه مونږ دوه درو ګاډو کې روان شو لړو لاشو موچت کو رجړ اسپتال ته لړو هلته کې پوسټ مارټم او حساب کتاب برابر شو کوم چې دغه د شک مخ خلکو کو د زینا مینا شکر دی هغه شی نو ماشومه وه ریپ کیس نو بس ناشو خپل دغه ته حواله شو لوای کینو ته او د اکر وزن د جناب ڈی پی او صاحب په نگرانی کې جی ای ٹی جوړه شوه پای کې زمونږ محترم ایس پی انویسټیګیشن سجاد خان احسان شاه صاحب ڈی ایس پی صاحب او زه خپل بشیر خان انسپکټر سی آئی او عارف دا یو ټیم جوړ شو او په دې باندې په مختلفو زاویو سره کار شروع کړو دې کې مونږ کم از کم 146-45 کسان اریسٹ کړو انویسټیګیټ کړو په ټیکنیکل طریقه باندې هغه مونږ اورېدلو او اخر کې په دوه مروز باندې مختلفو فنګر فرنټ او موبایل ډیټا سی ڈی آر هر شی نه مونږه دا آس کړه چې دا سیزو د دې دن نه کور کې دا واقعیا دا شوې بالکل جی ډیر چیلنجنګ کیس وو د دې ډایرکټ نگرانی زمونږ جناب ڈی پی او صاحب کوله سپرویژن افسر زمونږ ڈی پی او صاحب ټول نور زمونږ آر پی او صاحب بارا سی پی او نه مختلف حکم احکام راتله او انتهائی محنت او لگن سره ټیمو د دې افسرانو په سپرویژن نگرانی کې کافی محنت نفس د مریم پلار عبید چې مونږه سرسری انټاروګیټ کو نو بس هغه ټول راز مونږ ته وویل چې بس دا ماشومه وه دا ما قتل کړې ده وجوهات څه بیانو چې ولې مې قتل کړ وجوهات دی دا وایي چې دا ماشومه چې په دې باندې زما څه شک و کنه چیره کیدی شي دا ګوره چې زمانه ده دا به زما خالصه میاشت نیمه دا خپل لغه نه مخکې پیدا شو نو چې په دغه وجه باندې پښتانه خو لکه سوچ کوي نه او کار وکړي که نه نو به دغه ماشومې سره دغه حساب کتاب وشو او شکر دی واجد خان څنګه ورسېدو کوم داسې پوینټس چې هغه تاسو نوټ کړي انویسټیګیشن کړي چې دا پلار چې دا قاتل چونکه پلار چې دا خو صادر دی سور دی که نه نو دا خو په انسان دغه ضمیر نه مني کو هغه مسلمان نه وي کو هغه غیر مسلم وي نو ځین چې بچی خو بچی وي د زړه ټوټه وي که نه ستاسو نمون پیدا وي ټول بالکل هغه بس مونږ جیو فینسنګ پینګر فرنټ او په ټیکنیکل طریقې باندې د دې خپلو غټو افسرانو په نگرانی کې مونږ د تفتیش رخ کور ته راواړو او چې کور ته هم راواړو نو الله پاک مونږ ته کامیابی راکړه او ډیر یو سنسیټیو کیس و الله پاک کامیابی سره دا کو زمونږ د ڈی پی او صاحب ڈی ایس پی احسان شاه صاحب او ایس پی انویسټیګیشن صاحب په نگرانی کې کامیابی طرف ته او کیس لړو او ډیر خوشاله شو په دې کیس کې وتا سره ډیر وسایل کمیمو داسې ډیر وسایل به تاسو سره ووم نه چې په هغې په هغه جدید طورکا په اډوانس طریقې سره خو بیا هم تاسو په دوه ورځو کې بالکل عام محدود وسایلو باوجود لکه مونږ دا دوره غټ کیس چې دی دا الله پاک په فضل او زمونږ افسرانو په محنت باندې اپای تکمیل ته ورسېد خوشحاله شي واجد خان یو جهان مننه قدرمنو تاسو د واجد خان خبرې واورېدې یقینا د دې شاته د ملزم راټینګول دا ډېر ګران کار دی چې بیا پلار وي دا په زمين کې نه راځي نه په ذهن کې راځي چې پلار خپل بچي د سلور کال چې حلال کی دلته خو بچي درزو خوري نه رو رو په جګړه کې دلته په کورونو زمو په کورونو کې دیوال نه پسو والی کی په دیوال کې کې ماشوم سره جګړه کړي بیا چې بچي حلال نو داس ځوانان چې دي دا زمو محافظان چې دي د دوی لپاره قدر پکار دي داسې زمو ډیر رونه را پاسي په دوی باندې ډیر بیجا تنقید کی چې مر پلانګي سه چوسه په کارونو کې د دوی ډیر مجبورې دي
دلته افسران دي دلته سیستم دي دلته پولیټیکل پرشر دي دلته د عوامو پرشر دي بیا یو داس یو کیس راشي سلور کلنه بچي بیا الالیګ شپې په 2 بجې پیدا کیږي نو یقینا د دوی ظلم درد کوي خو دوی مجبوري وسایل شته نه دلته په زور دي نو زه دغه ورونو ته مې چې لکشن د تنقید کوي نو لکشن د سپیس ساتي دوی تم لکشن د سپیس ساتي د دوی مټ شي بیا زموږ دا خبره کوم چې د چمتار په چوکې کې یا په داس چوکو باندې په دوی باندې د مکی کیږي نو دا ځکه مې د زړه زیات خپکیږي چې دا محافظ زما د پر ولاړ دي چې اوس نن د مریم ملزم را پیدا کو نو زه دوی ته هراج تحسین پیش کوم زه سر تاسو ته سلوټ پیش کوم تاسو په شان ځوانانو ته او ان شاء الله موږ تاسو مټ یو زموږ د مایک زموږ د کیمرا چې دا تاسو طاقت ته زموږ د عوام به تاسو سره ولاړ وي یو جهان مننه خوشاله شي زما چې سونم خیبر پختونخوا پولیس ته نو زه وی ته سلوټ پیش کوم په دې کیس کې چې ډیر زیات سنسټیو کیسو کیسونه موږ نور هم لیدلي خو هغه ریپ کیسز وي هغه خاص وي نو انسان پته لګي چې اوس په هاوس کې یو بچی چې دا نو هغه وجلې ده خو دلته د کیس نویت ډیر زیات بدلو چې دلته ریپ نو شوی کله چې د اسپیټال نه جوړ اسپیټال نه چې کم ریپورت راغې نو دا غي کې د ریپ کیس دغه نو و نو په دې وجه باندې دوی د پر چیلنجینګ دا و چې ریپ نه دی شوی بل داس تشدد نه شوی او ډایرکټ مشوم علاله شوی دا غټ علاله کړی دا ولی علاله کړی نو غټ چیلنج کیسو داس د دې روریانو د دې محافظانو زموږ د دې مشرانو ډیر زیات قدر وکړي الله به زموږ د معاشره ټیکو زموږ د مشره چې دا داسې ناصور نه د آیسونه داسې خمارانو نه او داسې بدرنګو خلکو نه چې دغه تور به سپینو جامونه پاکي روان پروګرام پر خپل عیاش جلور کې تلا پامن